د کندز ولایت نوی امنیه قومندان د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې خلکو ته وپیژندل شو. په دې غونډه کې د کورنیو چارو وزارت استازی مولوی نور جلال جلالی وویل چې په ټول هیواد کې عمومي عفو اعلان شوی او هیڅوک حق نه لري چې د هیوادوالو ته کوم زیان ورسوي. نوموړي د پخواني امنیه قومندان هلې ځلې وستایلې او له نوي امنیه قومندان څخه یې غوښتنه وکړه چې د خلکو د ستونزو په هوارۍ او د لا امنیت د ټینګښت په برخه کې دې هڅې وکړي. حکم دی اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، د الله اطاعت وکړئ، د الله د رسول اطاعت وکړئ. اولي الامر منکم، اولي الامر ویلې دي عفو د عفو تاثر ورته دا ووایمه په الله رب العالمین تقسم کوم چې د الله تعالی یو خصوصي نعمت الله په دې ملت باندې کړی دی، تقوا نمونه ده. همدارس د کندز نوی امنیه قومندان قاری احمد الله بدر کندزیانو ته د ښه خدمت کولو ډاډ ورکړ او زیاته کړه چې خلک دې په ټولو برخو کې له دوی سره مرسته وکړي. هغوی ویل کندز داسې ولایت دی چې شل کلن جهاد کې زیات شهیدان او قربانۍ ورکړي او د اسلامي امارت شمله یې اوچته ساتلې ده، چې همدا د مجاهدینو قربانۍ وي چې اوس افغان ولس د یو آزاد او سوکاله هیواد خاوندان دي. همدارس د کندز ولایت پخوانی امنیه قومندان ملا عزیز الله عمر د نوی امنیه قومندان څخه وغوښتل چې د کندز د خلکو لپاره د خدمت کولو تر څنګ د امنیت په ټینګښت کې هڅې وکړي. په تیر شل کلن جهاد کې الحمدلله ثم الحمدلله د کندز ولایت شهید فروره او مجاهد فروره ولس داسې قربانۍ وکړي چې د اسلامي امارت شمله یې په ټوله دنیا کې اوچته کړه. چې هر طاغوت او اشغالګر راغلی دی، افغانستان د هغوی مقبره او ادیره ګرځېدلې ده. خو د نظام په ساتنه کې باید هم همدغه قسم نومیاړي او میړني شو. محترمو، غزاګانې وشوې او افغانستان فتح شو، الله تعالی موږ تاسې په یو عظیمو فتوحاتو باندې ونازولو، اوس دا نظام ساتنه غواړي. بل لور ته د کندز والی مولوی نثار احمد نصرت د ټولو مسؤلینو څخه په مننې وویل چې هغوی تل داسې قربانیو ته چمتو دي او د خپل هیواد څخه با ساتنه کوي. هغه وویل چې امنیتي وضعیت د ډاډ وړ دی او هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د کندزیانو په سرنوشت ناوړه لوبې وکړي. د یادونې وړ ده چې د کندزیانو په خبره د اسلامي امارت مجاهدینو له راتګ سره سم په هیواد په ځانګړي ډول مطمئن امنیت تامین شوی او دا مهال خلک په سوکاله فضا کې ژوند تیروي. عبدالجلیل احساس، اورانوس تلویزیون، کندز.